الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. دچ مجلس کے د ترکی هوا څخه راغلي بوهان نمائندگان او د افغانستان اغا ویاړلي او بوهان بالخصوص د مجلس ټول ګډونوال تشریف لري. د دوی په اجازه یو څو مختصری خبرې کول غواړم. اول قدم کې خوښ یم چې الحمدلله په داسې بهترین میاشت کې او په داسې مبارکو ورځو کې یو پروګرام کې ګډون لرو چې د پروګرام نوم او عنوان دی د حسن تلاوت. دا یو افتخار دی او دا د مشرتابه یا هم د دې پروسې د مشرانو لخوا یو ډېر ښه مفکوره ده چې شاګرد ته وړاندې کوي او باید زموږ شاګردان دوی چې کله خپلې زده کړې کوي د خپلو مضامینو تر څنګ مثلا تا ته په مکتب او په ښوونځي کې درته انګلیش او ریاضي او کمپیوټر او اغه مزامین چې عصري مزامین بلل کېږي په کار نه چې ته یاد کې خدا تا ډېره لازمي ده چې کتاب زما استاد دی قرآن سے مشان زما استاد کتاب دی دا کستا مضمون وي او کنه وي په کار دا ده ته پکې تبحر باید ولرې په کار دا ده چې ته باید شناخ زیات ولرې په کار دا ده قرآن سے مشان زمن هر شاگرد او زده کوونکی بالخصوص د افغان تور اغه نوموړي ښوونځي او اغه ادارې چې تر څو ډېر ښه په افغانستان کې ښه لاسته راوړنې لري په کار دا ده په دیني مضامینو کې هم تاسې بریالي ونومول شئ. په کار دا ده تاسې باید قرآن عظیم الشان کې هم کوشش وکئ. خوښ شول الحمدلله دغه څه ځوانان راغلل خلکو به دا فکر نه کو چې د دوی قرآن کریم یاد دی په څومره ښایسته لهجه کې موږ او تاسو ته تلاوت وکړو. راځئ قرآن عظیم الشان زموږ او ستاسو دپاره راستول شوی دی او دا څومره ښه ایډیا او څومره ښه نظر دی چې زموږ مشران او زموږ هغه د افغان ترک هغه خلک چې افغانستان کې فعالیت لري هغه څومره ښه مفکوره د خپلو شاګردانو ته ورکوي. باری تعالی فرمایي قرآن کریم تاسې په ترتیل سره ولولئ. باید موږ او تاسې په خپلو کورو کې هم په خپلو مدارسو کې هم او په خپلو ښوونځیو کې هم خپل شاګردان او خپل عیال د الله العالمین کتاب سره بلد کو. موږ او تاسې مسلمانان یو د هر حکومت دپاره د هر خلقو دپاره په نړۍ کې هغه خپل قوانین لري اغه قوانین چې د ځان څخه جوړ کړی وي اغه د غربي ممالک دي او اغه ته چرته اغه نړیوال د هر وطن خلق دي. هر وطن د ځان سره داس یو سلري چې تر څو د خپل آینده خلق اغه په اغه قانون او په اغه کلتور باندې دوی روان کی افغانستان نه بلکې ټول اغه اسلامي هیوادونه چې الحمدلله اسلام التنافس وي د هغوی د پاره قانون او د هغوی د پاره تګلار هغه همدغه قرآن عظیم الشان دی. نو په کار دا ده خپل قوانین ځان ترېنه خبر کړو او هغه څه چې باری تعالی موږ او تاسو ته رالېږلې باید په سر سترګو ومنو او قرآن عظیم الشان محافل او د قرآن عظیم الشان ترغیبي غونډې نوری هم باید زیادی کو. دا چه پروگرام مختصر ده نغوارم استاسی زیاد وخونی سم دیر وخیم الحمدلله چه داسی او بابرکت مجلس که تاثر گدون کوم. در طول و نمانانا بالخصوص زمان ملگره افغانستان که در ترکیه هوا در معارب
اغا مسؤول او رئيس استاذ محمد احمد تکور صاحب چې دا پروسه په مخه چولې د تعالی دې ته اجر وکي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډیر مننه جزاکم الله خیرا استاذ دا عالمانه وینا څخه ډیر مننه. او واقعا ټکو ته مې اشاره وکړه چې د قران کریم مضمون کزمن مضمون وی او کلمه په ټولو مدارسو کې په ټولو مکاتبو په پوهنتونونو کې د شاګردانو توجه باید هغه ته وشي او د کورنۍ هم. در این بخش از تیم ترانه دارالعلوم کابل بنیاد معارف ترکیه خواهش میکنم تا تشریف بیارن و اسماء الحسنا را قرائت کنن انشاءالله. تیم ترانه دارالعلوم کابل. لید نیوز، جایگاه خبرهای متفاوت.